تاسو ته د محمود غزنوي رحمت الله علیه دا یو واقعه کوم او دا اکثر په تقاریر او بیاناتو کې کوم، بس بیا دعا کوم ان شاء الله الرحمن. وی محمود غزنوي رحمت الله علیه بادشاہ خو اکثر به د شپې راوتو د خپل رعایا تپوس به کو چې زما دا رعایا څه کوي، بیس په بدل کو، شاهي لباس په کوس کو، شلیدل جامې به واچولې، بار به د شپې راوته پر رعایا کې به ګرځیدو چې آیا زما رعایا کې څه کیږي. دا د یو د امیر المؤمنین فریضه ده، دا د یو حکمران فریضه ده چې هغه د خپل قوم درد وګوري، غم وګوري، تکلیف وګوري چې زما په امت او قوم باندې، زما په قوم باندې کم درد غم تکلیف دی، دی په بار روزي ګرځي به. وای دا محمود غزنوي رحمت الله علیه بار روته ګرځیدو چې وی کتل یو طالب العلم ناشته او کم ځای ناشته د لوار بټه سره ناشته او دا محمود غزنوي پر راغی. طالب ته وای طالبا دلته سکه، طالب आवाज ورک حضرت ما سره په جمعات کې د ډیوې د پاره تیل نشتا او په هغه تیلو باندې اور بلیږي، ځکه ما ترنا نشتا، زه د لوهار د اور ترنا ته کتاب ګورم ناستم. د ما محترم توجه کوي خبره ته. محمود غزنوي رحمت الله علیه وخا طالبا ز جمعات تزا دیو بتاله ان شاء الله الرحمن رضی. او د دې محمود غزنوي رحمت الله علیه یو درو خبرو کې شک تاسو ته پته ده، پته ده تاسو ته نشته. د محمود غزنوي رحمت الله علیه په درو خبرو کې شک، یو دا چې دا محمود غزنوي د خپل پلار نه پیدا دی، د نطفه نه کنه زه حرامي پیدا یم. تا سره چې ته دا غم شوی دی چې آیا زه د خپل پلار نه حلالي پیدا یم که حرامي پیدا یم. حرامي یوازې دې ته نه وایي، دا جمله زه اکثر وایم، حرامي یوازې دې ته نه وایي چې د دریو پلارانو د نطفې نه پیدا شي، حرامي هغې ته م وایي چې د هغه په رګونو کې د حرام وینه ګرځي. دا خبره یاد ساته، حرامي هغې ته م وایي. دا زه نه یم، دا علما کرام وایي. ښه دا زه نه وایم، دا علما کرام وایي. بیا خپل مال ګوره چې حلال دی که حرام دی. وی محمود غزنوي رحمت الله علیه وی چې دا محمود د خپل پلار زوی دی کنه، د ما چې د پلار کوم نوم دی، آیا زه د دنه په حقیقت کې پیدا یم کنه حرامي پیدا یم. دا سره فکر او دویمه خبره چې الله به ما وبخي کنه، په دې باندې زندگی تیر کړه چې الله به محمود غزنوي وبخي کنه د جهنم خشاک بشي. او دریم سوال چې نبی رسول الله والسلام مبارک فرمایي او د علما اکثر په تقاریرو کې وایي چې العلماء ورثه الانبیاء، د عالمان و طلبا دا د محمد رسول الله وارثان دي. آیا دا حدیث حقیقت دی که د علماو د خپل فایدې او د عزت لپاره د ځان نه جوړ کړی دی؟ د درو خبرو کې شکو. طالب ته وی طالبا ځه تیل به درځي، ته خو اخلاص نشي کولی علماو سره، اخلاص نشي کولی، ملنډې او پسې کولی شي بار. زه یو خبره کوم که په ظاهر کې تا ته ښکاري چې استاد جي برانډډ کپړې اچولي دي، برانډډ بوټانې اچولي دي او پټکې کپړې پیزارې، بهترین پیزار، بهترین کپړې ګاډې دی ورسره، خو په بسم الله ته د هغه عالم سره کښېنه قسم دی د ګاډي سینجي به مو سره ني. وی محمود غزنوي رحمت الله علیه طالب ته تیل واچو ځه چې شپې له اوده شو، هغه ته به اکثر چې داسې کار به وکړو کارونو کې اخلاص هم، مونږ خو د نوم دپاره کار کوو. نو شپې له ورته محمد رسول الله ټول وایي صلی الله علیه وسلم په خوب کې راغی. خوب کې به ورته پیغمبر راته یو پیره د محمود غزنوي په انډیا باندې حمله وکړه. نو یو بت دی سومنات ورته وی هغه ټوله قلعه چې کله فتح کړه نو یو بوتو د دې کمرې په منځ کې و، نو پسې ستار مارو په منځ کې ځوړندو په هوا کې. خلکو یې جي دا دغه دی، خدا زمونږ الہ دی په هوا کې ځوړند دی. محمود غزنوي رحمت الله علیه وایي چې دا بوت د دې خلا او د دې کمرې په منځ کې ځوړند دی، نو دې کې څه تار هم نشته، څه اټیک هم نشته، دې په هوا کې څنګه ځوړند دی. نو چې کله دا ځای فتح کړ نو محمود غزنوي رحمت الله علیه دا قلعه وغورځوي، دا قلعه راغورځوي. دا ځای هغې ورته حضرت داسې راغورځو وی غورځوي چې کله ته یو دیوال وغورځو هغه بوت هغه چې ټول بوتو هغه یو درزو که دی بل دیوال سره وجنګېده. د مقناطیسونو په ذریعه باندې په څلورو دیوارونو کې په اطراف ستو کې ورته مقناطیسونه بره لاندې دې طرف ته دې طرف ته شاته ورته مقناطیس ایښی، نو چې دې طرف ته مقناطیس زور کوو نو دې طرف ته یې ورته په دیوال کې، نو په هوا کې هغه بوت ځوړند و. زما محترم وی محمود غزنوي رحمت الله علیه وی دا بوت مات کې هغه هندوان وراره وی حضرت دا بوت مه ماتوه، دا بوت ته د سرو سره وتله.
نو سره دل درکوم دا د پیسو سره او ته پیسې درکو خدا زمونږ نایاب خدای دې دار له مقتل و دار له ماتوا محمود غزنوی رحمت الله علیه خپل کسانو حضرت وې مې ماتوا خیر دې محمود غزنوی راغی وې د خپل کسانو سره مشوره کوم چې کله راغی مشوره کوله شپې له او دشه آقای نامدار محمد عربي محمد رسول الله ولا خوب کې راغی او आवाज ورته محمودا سنو تو ګوره بت پرات جوړ نشه دا بت مات کا خوب کې ولا محمد رسول الله راغی بت پرات جوړ نشه دا بت مات کا و چې کله بت مات که زما محترمو دنیا یې طلب نه کړ د محمد رسول الله د غیرت او د حیا د وجې نه چې بت یې مات کو دومره جواهرات پکې ووتل چې په انډیا کې د هغې قیمت چا نه چې ورکول ټول څوک سره سبحان الله وویل نو دغه محمود غزنوي رحمت الله علیه چې طالب ته ډیوه کې تیل واچول او سم لاسته خوب کې ولا د دوانو جهانو سردار امام الانبیاء د الله محبوب محمد رسول الله په خوب کې راغی ورته आवाज وکړ اے د سبګتین زویا اے د سبګتین زویا اے محمود غزنوی الله دې تا جنتی کې چې تا زما وارث سره احسان وکړ وای محمود غزنوی رحمت الله علیه را پاسه د ډیر خوشاله رعایا ورته وزیرانو ته حضرت ولې خوشاله وای زما چې په ژوندۍ کې درې سوالونو الله تبارک وتعالى د یو طالب لا په دیو تیل ورکول باندې محمد رسول الله خوب کې راغی او هغه درې سوالونه زما حل شو زما لومبي سوال چې محمد رسول الله او فرمای اے چې د پلان کې زویا ما ته پته ولګېده چې نبی اسلام د زبان نبوت نه د چا د پاره کلمه اوزي په حقیقت کې زما پلار داده دوی مې راته الله دې تا جنتی کې چې د زبان نبوت ته د چا د پاره دعا اوزي زما ایمان جذبه عقیده دادا چې د محمد رسول الله په برکت باندې ما ته الله جنت عطا کړ دوی مې راته وې چې تا زما وارثانو سره امداد وکړه پته ولګېده چې دا علما د محمد رسول الله په حقیقت کې وارثان دي ټول څوک سره سبحان الله وایي دغه نو ګوره کې وس نه کېږي نو خبرې ورپسې مه کوه او دا ستا دپاره د هلاکت لوی سبب دی او دا علما چې ناست دي زما محترمو قسم دی دا هېڅ ته نه زه اکثر چې ختم القرآن پروګرامونو لاړ شم زه اکثر په هغه مجلس کې چې دا علما ناست دي ستا بچو ته قسم دی د خپلو بچو فکر ورته نشته بچي یې بچي یې په کور کې نار ناست دي د بچو یې بوټان دي د بچو یې کپړې شنې دي لیکن ستا د بچو ورسره فکر دی قال الله قال رسول قرآن الله ستا بچي ته ښیي که نه او ته 100 روپۍ مولوي صاحب له ورکې 100 روپۍ مولوي صاحب له ورکې او بیا په کلو کې اعلانونه کې چې استاد جی نه معاوضه ورکوم پیسې ورکوم زما محترمو دا ډیره د شرم خبره ده ستا بچی چې سکول ته ځي اورینټ اف جي سکول کې داخل کړ د هغه 4000 روپۍ مهینه ته ورکې استاد جی له 100 روپۍ ورکې ستا ایمان کې بیا جذبه او جوش پیدا شي چې استاد جی له پیسې ورکوم ډیره د شرم او د لعنت خبره ده قسم دې دا علما چې د خپل بچو بجای ستا د بچو وسره فکر دی ستا د بچو د مستقبل وسره فکر دی ستا د بچو د آخرت وسره فکر دی ستا د آخرت وسره فکر دی ستا سره او د الله سره د رابطې سره فکر دی زما محترمو او زه راپاسم په فیسبوکونو باندې او په دا سوشل میډیا باندې علماو پسې غافم یا حبیب سلام علیکہ سلام